السلام علیکم خوبو سټوډنټانو څنګه یې امید لرم ښه به یې څنګه چې تاسو ته پته ده سیریز لیکچر سٹارټ کړو موږ د کیمستري چې پای کې موږ ډیفرنٹ ټاپکس ویلیو پای کې موږ سره غلیو کمپاوند هم وی لاست ټایم صحیح ده هغه نه مخکې چې کوم نه ایلیمنٹ ویلیو هیستوري اپ مسلم پیریډ هم ویلیو وس چې کوم موږ سره نوې ټاپک ته نو موږ سره څه دی هغه موږ سره سیکنډ type of matter دی چې موږ سره تل impure substance راځو یا impure substance ته موږ وایو هغه ته موږ وایو mixture صحیح شو اوس mixture چې کوم دی موږ سره څه شی دی نو mixture لکه څنګه چې موږ لاست ټایم ویلو چې کمپاوند موږ سره چې کله دوا یا دوه نه سوا څیزونه یو بل سره کیمیکلی کمباین شي نو هغه ته موږ وایو کمپاوند وایو چې پای کې دغه پراپرټیز کیږي چینج کیږي صحیح شو اوس چې کوم سره میکسچر دی نو په میکسچر کې موږ وایو چې کله موږ سره دوا یا دوه نه سوا سبسټانسز ایټم یا مالیکولز کمباین کیږي نو هغه موږ سره سوي او موږ سره فزیکلی کمباین کیږي مطلب آی کې به ریاکشن نه کیږي نو ریاکشن کله نه کیږي نو موږ وایو چې هغه پراپرټي به موږ سره نه چینج کیږي صحیح شو نو میکسچر موږ وایو چې دا موږ سره څه دی دا موږ سره جست فزیکل کمبینیشن دی د چا د دوه یا دوه نه سوا سیزونه نو موږ وایو چې څه دی دا physical combination of two or more substances صحیح شو الته کمپاوند کې موږ ویلو چې having fixed ratio by mass نو دلته چې کوم دی دغه fixed ratio by mass خبر هم ناراضي نو دلته موږ وایو having no need by fixed ratio of mass is called mixture صحیح شو مطلب فزیکل کمبینیشن به کیږي او د ریشو چې کوم بای ماس ریشو دا دغه ضرورت هم نشته مطلب یو کمپاوند یا یو سیز دا زیات مقدار کې مغسته شي او یو چې کوم دا په کم مقدار کې هم اغسته شي په دې باندې ډیپند نه کوي دویم الته مونږه درې خبرې غړوي صحیح شو چې کمپاوند کې درې شیزونه دي دغه سي مون سره په میکسچر کې هم درې خبرې دي نمبر فرست مون وایو چې میکسچر وکړه جوړیږي نو mixture physical combination mixture are formed by the physical combination of different substances صحیح شو ویم الته خبره کړې وا چې کلم سکیږي کمپاوند جوړیږي نو الته به ریشو موږ سره سوي فکس وي او دلته موږ وایو having no need a fixed ratio by mass مطلب دلته ریشو موږ سره چینج کېدای شي او دریم چې کوم دی موږ وایو چې کله موږ سره میکسچر جوړ شي نو هغه واپس سکیږي کمپوننت ته ایزیلی ډیوایډ کیږي سپریټ کیږي صحیح شو نو موږ وایو چې میکسچر can easily be separated into its component and it retain his property هغه property کې با څه چینج هم ناراضي سپوز زویما چې ما سره سدي واټر دی صحیح شو واټر موږ سره یو کمپاوند دی دغه سه موږ سره شوګر دی نو شوګر موږ سره یو بل کمپاوند دی
صحیح شو دواړه زه اوس مکس کومه د دې ما سره خپل فزیکل پراپرټي ده د دې ما سره خپل فزیکل پراپرټي ده چې هغه کې زه وایم چې واټر بوایلینګ پوینټ میلټینګ پوینټ فریزینګ پوینټ یا چې کوم د ډنسټي والیوم ماس دا څه شي دا یو دی صحیح شو او د مکسچر د شوګر چې کوم دی ما سره دا غي څه شي دی ما سره ډیفرنٹ مطلب فزیکل پراپرټي د دې سړي ټوټلی ډیفرنٹ دي دغه چې د کیمیکل پراپرټي سي دي هغه ټوټلی ډیفرنٹ دي نو کله دا دواړه ملاو کم نو دا ما سره کوي دا ما سره شوګر سولوشن نه کوي صحیح شو نو دې شوګر سولوشن ته بزوي ما چې دا ما سره څه شي دی دا ما سره مکسچر دی چا مکسچر دی د شوګر اینڈ واټر صحیح شو او که صرف واټر یاد کم نو واټر بزویم ته ما سره یو کمپاوند دی او که شوګر یاد کم نو زه وایم چې دا ما سره بل کمپاوند دی خو چې کله د دواړه مکس کم نو دې ته بیا ځا یا شوګر سولوشن ته بزا کمپاوند نه وایم بلکې سب ورته وایم دې ته بزا مکسچر وایم صحیح شو ولی چې دا زه ایزیلی واپس کولای شم سپریټ کولای شم څنګه سپریټ کوم صحیح شو اوس بیکر دی صحیح شو او په دې بیکر کې چې کوم دی واټر دی صحیح ده او په دې واټر کې سکو دا شوګر سالوینټ اډ کړل نو چې شوګر سالوینټ هم اډ کړل نو دا څه شي دا مون سره ایکولی ډیسټریبیوټ شي صحیح شو نو چې ایکولی ډیسټریبیوټ شي نو یو خو د دې ذایقه څه شي مون سره چینج شي مطلب دا مو وایو چې دا مون سره څه دی دا مون سره سویټ ان ټیسټ شو او دا سویټ ان ټیسټ دا چا د وجه راځي دا ډیو ټو دا sugar particles د وجه راځي صحیح شو اوس که دلته موږ څه وکړو دلته موږ هیټ ورکو صحیح شو نو چې هیټ ورکو دا موږ په یو کار په ذریعه باندې بند کو دا موږ اٹیچ کو یو ټیوب سره او دا ټیوب چې کوم دی د خراولو یو بل بیکر ورته کیدو او دې سره سره دلته چې کوم موږ سوګو یو کنډنسر ولګاو او چې هیټ ورکو نو دینه دا واټر سکیږي ایوالو شي نو یو ټایم راشي چې دا واټر دینه بالکل څه شي ختم شي دی کنټینر تر شي او دلته چې کوم موږ سره جست سپاتې شي موږ سره همدا سالډ پارټیکل چې کوم شوګر والا دي نو هغه موږ سره واپس شوګر ته کنورټ شي صحیح شو مطلب سالډ فارم ته راشي پاوډر فارم ته راشي نو موږ وایو چې دا موږ واپس سکړل جدا کړل نو د دې واټر پراپرټي او د دې واټر پراپرټي دا دواړه موږ سره سوي دا موږ سره سیم وي نو چې دا دواړه پراپرټي موږ سره څه شو سیم شو نو موږ وایو چې واټر خپل پراپرټي سکړه ریټین کړه دغه سي موږ سره چې کوم دا شوګر پارټیکل دی او دلته شوګر پارټیکل دی نو د دې دواړو چې کوم پراپرټي دی اب سوي موږ سره ابا سیم وي نو د دې د وجه موږ وایو چې دی شوګر پارټیکل سره واپس خپل پراپرټي ریټین کړل صحیح شو پای کې څه چینج رانلو دغه سي was on the base of solubility چې کوم دی موږ مکسچر دو ټایپ ته ډیوایډ کوو صحیح شو یو ته موږ وایو homogeneous mixture صحیح شو او یو ته وایو heterogeneous mixture نو homogeneous mixture تا ولازو نو homogeneous mixture څه ته وایي چې کله مونږه د سالوټ پارټیکل په سالوینټ کې ډیزولو کو صحیح شو او هغه ایکولی شي ډیسټریبیوټ شي نو چې کله ایکولی ډیسټریبیوټ شي نو دغه ټایپ اف مکسچر ته بزوي ما چې دا ما څه دی دا ما سره هوموجینیوس مکسچر دی چې هغه एग्जांपल الریډي وست مونږ ویلا چې کله د شوګر سالوټ سو کم واټر ته ډیزولو کما یا واټر ته ور واچوما نو دا ما سره ایکولی ډیسټریبیوټ شي صحیح شو مطلب ټول چې څونه شوګر مالیکول وي اپا ټول واټر کې شي ایکولی ډیسټریبیوټ شي نو دې قسم ته بزوي ما چې دا ما څه دی homogeneous mixture دی نو homogeneous mixture کې زوی ما چې دا ما څه شي دی the type of mixture where the solute particle are uniformly distributed in solvent by mass
صحیح شو. نو دې قسم مکسچر ته به ما هوموجینیس مکسچر وایم او د دې اگزامپل چې کوم دی ما سره راځي نو د دې اگزامپل ما سره راځي څه شي sugar in water. صحیح شو. دغه څه زه وایم چې salt in water دغه څه ما سره ink drop in water. صحیح شو. نو دا ما سره هغه مکسچر دی چې هغه د څه وایم هوموجینیس مکسچر وایم یا سمپلی زه وایم چې پولر سالوټ سو کم په پولر سالوینټ کې ډیزولو کم یا نان پولر سالوټ په نان پولر سالوینټ کې ډیزولو کم نو اب مالا سره کوي مالا هوموجینیس مکسچر راکوي. دغه سي دویم ما سره دی چې heterogeneous mixture. heterogeneous mixture د دې الټه دی. صحیح شو چې پاګیو ما سره سوي سالوټ پارټیکل په سالوینټ کې ایکوال ډیسټریبیوټ نه وي یا یونیفارملی به ډیسټریبیوټ نه وي نو دې قسم سولوشن ته به د سوي ما دې ته به زوي ما heterogeneous mixture. نو heterogeneous mixture به ما چې where the solute particles are not uniformly distributed among solvent by mass. मतलब په یو ځای کې وجه کوم ماس را ډیر وي په بل ځای کې وجه کوم په سالوینټ کې سالوټ پارټیکل ماس سوي ډیر کم وي. صحیح شو. نو دې ته ما heterogeneous mixture نه एग्जांपल چې کوم ماس سره ده sand in water. صحیح شو چې sand دا وبو تر واشو ما نو لاندې یخ کې sand ډیر پارټیکل وي او بره چې کوم ماس سره بالکل زیرو وي. دغه څه زوی ما stone in water. صحیح شو. دغه څه oil in water. صحیح شو. mud in water. یا simply زوی ما چې کله د polar solute سو کم په نان پولر سالوینټ کې اډ کم نو دا ما سره د دوانو پیز سره چینج دی دغه سي پراپرټي دغه سي دي چینج دی نو دا نه کوي یا زوی ما چې پولر سالوینټ والم او په پولر سالوینټ کې سو کم نان پولر سالوټ اډ کما نو دا چې کوم مال مکسچر راکې نو اب ما سره سوي او ما سره heterogeneous mixture وي. نو دا ما سره څه شو دا ما سره mixture ټاپک شو چې mixture څه دی ما سره د فزیکل کمبینیشن دی د دوه یا د دوه نه سیوا سيزونو سبستانسز نو هغه زوی ما mixture دا غي به ما سره دا پراپرټي وي چې کله ما سره mixture جوړیږي به فزیکل کمبینیشن وي ریشو ضرورت به ورته نه وي. صحیح شو. دا mixture با راځي. بل एग्जांपल ما سره دی د آیرن प्लस सल्फर. نو आयरन जो چې دا ماس سالډ دی سلفر ماس سالډ دی. صحیح شو. نو دا دوه چې زرا یو ځای کما نو دا ما سره څه جوړای نه ما سره مکسچر جوړای. صحیح شو. د دې کمبینیشن ما سره جوړای څه شي مکسچر. خو چې کله زه هیټ ورکم نو چې کله زه هیټ ورکم نو دا دوه بیا ریاکشن وکي او مال سره کی مایلا आयरन सल्फाइड रागी چې هم ما سره بلیک پاوډري فارم کی وي. صحیح شو. نو आयरन پلس سلفر چې یو ځای کمان نو आयरन واپس د میګنیټ په ذریعہ باندې د دینه جدا کولای شم خو چې کله زه هیټ ورکم او دا ریاکشن وکي او आयरन सल्फाइड جوړ کی نو په आयरन सल्फाइड کې بیا دا आयरन د میګنیټ په ذریعہ باندې چې کوم دی د دینه نشم جدا کولای. صحیح شو. نو دا ما سره از एग्जांपल کمبینیشن ما سره एग्जांपल چې کوم دی ما سره د heterogeneous ته. صحیح شو. او چې کله ز ریاکشن وکم نو دا ما سره څه جوړای دا ما سره بیا मिक्सचर न जोड़े बल्कि कंपाउंड जोड़े छिपाए के बाद आयरन और सल्फर खपल प्रॉपर्टी से कई लूज कई.